د کانی غر کې مړ لار څوک پروژه کې کوي او مجبوری د غنی کار څوک پروژه کې کوي د کانی غر کې مړ لار څوک پروژه کې کوي او مجبوری د غنی کار څوک پروژه کې کوي راځه بچی خدای مشتد د نخری نمرو راځه بچی خدای مشتد د نخری نمرو د خخت کار بچی زار څوک پروژه کې کوي لکه زما غونډړي ورو ورو شکی کړه لکه زما غونډړي ورو ورو شکی کړه د سالم لوري نو سنگار څوک پروژه کې کوي جون کو سمرا پسخت زاوته جون کو سمرا پسخت زاوته د دې دور دو بدبخت زاوته محبت بچی تخت خو افسوس را گذار یو دې تخت زاوته محبت بچی تخت خو افسوس را گذار یو دې تخت زاوته بیا کی دې شي چې او زه شو سره مونګه اچي مونږ منخته زاوته د مور پلار هزار مونږه وخیاره د مور پلار هزار مونږه وخیاره کور د زو سمره نا وخته زاوته لومبه ورځ پردی هیواد مسافری لومبه ورځ پردی هیواد مسافری سر بکی دوبه بالخته زاوته او غریونی ولی راغله وی ویل عبادت غریونی ولی راغله وی ویل عبادت غم وخلیو پلخته زاوته جون کو سمره پسخته زاوته د دې دور دو بدبخته زاوته